ما بيلو جاي كيفنا وما بيلو خندانة مركب هذه شي قال ما شو بدي تيجي غبي غبي أخي لقى ولا غبي أخي جي وذا غلا يجي غوبي آخر خوگی نہیں ہو بلے گند ترا گنا دیر وے یہ باوار نا سپکم دے سب ہرو کے جیتا ہے یار ور کے درو ور کا اوچتیا دا تو جی جی سن راجی تو کہ دادی سی گئی جی جی دا ور سی جی سر جی ہاں دادی سی دے دا بچن کے بے اٹھ راجی دا کہ I'm control. कमजोर है क्या बोड़ी के खानदान دا ویڈیو چې چلے په فیسبوک کې واچي خره نو خله کوا کوا ازا کوا شا ویڈیو دلو کای کا چل کو او خدای خیر خدای خیر چل کو اخو دنګ دی بابا ماشوم مرونه ور دی کی داری ما لره لره دی داګه یم کو دی کی That's something, isn't it?